نور احساس دا تا خپل نوم دی نه زما نوم مبینا دی خو په سوشل میډیا باندې په نور احساس په نوم باندې پیژندل کېږم په پښتنو معاشره کې یو فیمیل ته څومره ستونزې راځي نو د هغې وجې د هغې ټول خواهشات خاورې هېری شي اننګي مې د انار سره جوړیږي پر هرونه مې د شمار سره جوړیږي په دنیا کې ښایسته مخونه ډیر دي په دنیا کې ښایسته مخونه ډیر دي خو په خدای کې مې د یار سره جوړیږي نور دار ته وای چې کویدن واده نه کویدن واده بار کې دي خلک دته وای دا څه کو ډیر وای خو ما کله سوچته ده کړه کویدن واده بار کې ځان ته که ډېر ووایم چې سترګو ته یې نه ګورم سترګې نادانې دي په بیه ځان له شر واخلي لکه شمه ویلې کېږم راته ګوره ښه پوهېږم ضایع کېږم راته ګوره زه پښتنه یمه ناپوهه یم څه وکړم زه پښتنه یمه ناپوهه یم څه وکړم په پردي جنګ کې مړه کېږم راته ګوره بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو سوشل میډیا یو داسې تمبا یو داسې کڑکې وا چې ډیر خلک دې ترال د فن په حواله سره یا د خپل لیاقت د صلاحیت په حواله سره او یا په مختلف شوبو سره تعلق لرونکي بلا خلک دې شوبو لرال سپکه داسې چې بام تلال سپکه متنازع شو سپکه بیخی رال او ختم شو قدرمنو سواد ته چې کله هم زه راشم نو زه د دې سیمې آواز اوچتوم د مختلف شعبو خلک د عام ولس د کیمرې له راځي او دغه موږ تاسو ته ږدو نن پکې یو موقع دا هم راله چې د دې سیمې یو شاعره یو اکټیویسټه او د انساني حقوقو دپاره کار هم کوي تاسو ټول به ډېر ښه پیژنې او چې تاسو د هغې صحرا ووینئ یقینا چې تاسو به وایئ چې دا خو نوره احساس ته السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو صحت خري زه ښه يم تاسو دلته نږدې اوسه او دلته نږدې اوسم ماشاءالله درمنو دا سیدو شریف او اقبال پارک وته وي دغه پسند کې نور بی بی هم خپل استوګن لري نو بیا چې داسې علاقې کې سړی اوسي او بیا وسره داسې خپل ماحول هم وي هر رښتې او شینکی وي نو یو سړی شاعر نن وي عموم شاعر شي دا وخت موږ دې لرالو موږ د دې د ژوند د پاڼه هم تاسو ته کیدو دا خو زما منیجر صاحب ما ته ووي چې بھائی دا خو په سوشل میډیا باندې ډېر اکټیو ده خلک یې پیژني هم او د دې مختلفې حوالې دي خو غټې حواله دا ده چې دا شاعر ده دې نه علاوه دا انساني حقوقو د پاره کار کوي یو تور سره ده او دې سره نن خبره تر کوو دا راته چې عمر هم څومره دی زما بوس 22 پورش 22 او تاسو تعلیمي قابلیت ما اف اس سی کړی دا او دا غینه پسته بس کړی او بس کړی مې نه نو تاسو خدا عمر کم دینو دا مخ کې مخ پړوان دي مخ کې نه دي چې نورم سبق تر لاسه کې یو سب جان لالا تاسو ته پته ده چې په پښتنو معاشره کې یو فیمیل ته څومره ستونزې راځي نو دا هغه وجې دا هغه ټول خواهشات خاورې هېری شي نو مطلب تاسو سره هم تړلې سه ستونزې شته او یقینا چې تور سره په سوشل میډیا راځي نو بیا هر یو سړی تاغه بل بل شان تخکاری بیا تور سره تا خويند ته خزما دا خاص دي چې کله هم تاسو دغه سوشل میډیا استعمال کوي د فیسبوک یا د یوټیوب استعمال کوي نو تاسو لک پدې باندې ځان پوي کچې دې کې به تاسو خپل داخله څنګه کوي دې کې بس تاسو انټری څنګه وي دې کې بس تاسو کړه اوړو څنګه وي دې ته چې اکثر کمې خويند راشي نو هغه ته معاشره په نظر نه ګوري دا زما خبره ټیک ده بلکل ټیک تا معاشره اور ته په خ نظر نه ګوري خو دې ته سوچ نه کوي چې تاسو ته داغي په باره کې څه پته ده اغه لوی ذات الله ده اغه ته داغه انسان په باره کې پته ده تاسو له دا حق چا در کړی چې بل انسان جج کوي خدای راته وایي چې تاسو خیر او شاعر سره شغل ته شعر لیکه وای دا پردي شعرونه دي خپل شعرونه دي زما خپل شعرونه دي د تاسو نه خوري دلم غواړو جی بالکل ضرور راځي چې اول خو تاسو دا شیرونه ور بیا وسره نور خبر هم عزت مندو کو
दुनिया पमिन बानी खुले दवदान दा दुनिया पमिन बानी खुले दवदान दा गोर बगैर द मोहब्बत न दुनिया उरान दा दास्ता प कदम चिसो कदम दिनो कामयाब बवी दास्ता प कदम चिसो कदम दिनो कामयाब बवी स्ता अकीदड़े रस्पेसल बाचा खान दा होता जमा द मोहब्बत पकदर पोहा नश्वे होता जमा द मोहब्बत पकदर पोहा नश्वे मिन मिकड़ यार ता सर बेशान दा हर समा पखपल कड़ी पजान खो गयारा दा हर समा पखपल कड़ी पजान खो गयारा जका गिलखु मि मलगरो दखपल जान दा दास्ता पगीग की अतलान उ पुख्तान उसीगी दास्ता पगीग की अतलान उ पुख्तान उसी नूरा एहसास तरबान निमड़ा अफगानिस्तान दा तो वो पद शायरे के दे हम सो कुस्ताद शता आवश्ता इनस्ता काफिया रदीफ टिकोल वाले हम सो आवश्ता द कोहाट से में अब्दुल्ला जहिर आगजमा उस्ताद थे भले तब उसकुम चे नूर एहसास दा ताख पलुम दे ना जमानुम मुबीना दे खूब सोशल मीडिया बने पर नूरा एहसास पनुम बने पे जंदले के कम गार्डन सिटी जीटी रोड पेखबर एयर यूनिवर्सिटी अजाखेल ड्राईपोर्ट सरा निजदे द खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ना मंजूर शवे द नवी दवर टोल सहूलतुना पयोजाय जुमात स्कूल अस्पताल कम्युनिटी सेंटर प्ले एरिया फैमिली पार्क जदीद सिक्योरिटी सिस्टम द मालूमात द पारा राबितो के कनेक्ट मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड मोबाइल नंबर 0334 88 66 003 दखपल को शुरुआत सिर्फ द 1500 रुपो नो अनंगी में द अनार सर जुड़ीगी अनंगी में द अनार सर जुड़ीगी पर हरुन में द शमार सर जुड़ीगी प दुनिया के खैस्त मखुन डीर दी प दुनिया के खैस्त मखुन डीर दी खुप खुदे कम दयार सर जुड़ीगी खाइस्तुन प सुरखो पोडरु नशी خایستونه په سرخو پودر و نشی خایستونه د کردار سره جوړیږي د خان لور په دروازه کې ست ګوري د خان لور په دروازه کې ست ګوري دا بسنګ د ټوپ مار سره جوړیږي ستاین کار به می جانان چرتم لکړی ستاین کار به می جانان چرتم لکړی مات احساس می د اظهار سره جوړیږي قدر منو نور احساس دویش کلند او دیتا خود جون ډیر غټ سفر لا پروت ته اوس خو نورا بیبیتا دا دنیا ډیر خپل اخکاری خو دې سره تړلې سره تکلیفونه داسې دي چې روان وخت کې ماته داسې لګي چې دا اوس د دې چې کم او رومان اړخ تکم رجحان دې دا شاعر کې دې شي چې دا د رومان نه بل اړخ ته داسې لاړ شي او د تماشره چې کم استړي دي کم استون زیر کې دې شي چې دا غړې اړخ ته هم لاړ شي دا چې کم اړې غړې دې پچا پرچل دا دې هم متاثرې ډیر کله چې سواد حالات خراب شي نو ډیر زیات په خپکهګما نو ډیر یو غزل دوه مې لیکلی ول هم دی اوروبا جی راشي مورا نوئی زما اوستا کور دے مورا نوئی زما اوستا کور دے سواد خود امن او د خلا کور دے دل ترازی د چین ما چین خا پیرای دل ترازی د چین ما چین خا پیرای داد سندرغاړو د ګډا کور دے پکی اوسی کی شملور پختانا پکی اوسی کی شملور پختانا پجر تجرګو کور دے د وفا کور دے پجنګ مین خلق تبیر تلاړ شي پجنګ مین خلق تبیر تلاړ شي سوات هم زما دے او هم ستا کور دے کپی خور دے او کسوات تیارا کپی خور دے او کسوات تیارا زما خټول پختون خوا کور دے خډیر خ نور دار ته وای چې کویدن واده نا کویدن واده بار کې دي لګ دته وای دا سه کو ډیر وای خو ما کله سوچ ته کړه کویدن واده بار کې
دارا ته وای چې ته خو انساني حقوقو د تنظیم سره هم کار کې څه قسمه ستونزې لري چې ته پکې خپل کردار ادا کړې؟ کله چې د فیمیل ایشو راشي نو بیا ولا زه ورځم چې کوم ښځو ته کچرو وسره ګرځي او ګرځم ورسره بالکل که هغه د شپې یو بجه ولیدې مر دې کم دی دا خو ډیر سخت کار دی ډیر مضبوط اعصاب واړي چرته تنقید چرته نیوکې او بیا چرته دونه درانه کارونه دا ګران نه ده په ما چې څومره تنقید کیږي نو ستاسو سوچوم نه شي کولای خو زه دغه خلکو ته وایم که ما هر څومره دی کوی ته گزارې خو هغه خدای پاک دی هغه به مې واپس راچوتی او که تاسو هر څومره په ما تنقید کوئ هر څومره ما پسې خبرې کوئ زما هیڅ پروا نشته یو تور سره دغه شان په سوشل میډیا راتګ او دغه شان د شعر او شاعري او دغه شان سیزونه کول دا ګرانه نه ده اول کې ډیره ګرانه وه خو اوس عادت شو د دې سختو سره اوس متحرکې کنه اوس کم کم راځي په سوشل میډیا رازم خو دې سي خاص نه لک کم کم رازم تاسو خپل یوټیوب چینل شته یا فیسبوک او زما یوټیوب چینل شته یوټیوب چینل مم ده فیسبوک پیج مم ده تک پاغه باندې خپل لاس شعر او شاعری یاد خپل منډه تر ډېر زم چې دا ډېر مناسب او زه په شعر کو مکل کلا اسوتیا ڈبل ایکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی اسوتیا ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری Dr. Iramzeb Dental and Skin Care Studio Treatments available Chemical peeling Mesotherapy Skin glow Weight reduction Hair regrowth Hydrafacial Hair and face PRP Whitening injections نئے دور کی جدید مشینوں سے اب موجودہ سہولتیں دستیاب ہیں مسوڑوں کے تمام جملہ امراض کی تشخیص اور ان کا علاج رابطہ نمبر 0333338037 ستا د خوګو خوګو خبرو چې اثر واخلي ستا د خوګو خوګو خبرو چې اثر واخلي هغه د ژوند د کاروبار لاس په سر واخلي څوک چې په خپل د خپل حسن په دنیا کې روکتی څوک چې په خپل د خپل حسن په دنیا کې روکتی هغه په سد چا د خوګ زړګي خبر واخلي ستا هغه یو مړاوي نظر داسې بې کور کړما ستا هغه یو مړاوي نظر داسې بے کور کړم لکه چې اور ځنګل کې ګرګ د نختر واخلي دا چې په زړه کې د ساتم بهر دینه را پرېږدم دا چې په زړه کې د ساتم بهر دینه را پرېږدم حسینه تا د رقیبانو بد نظر واخلي ما خو دا نه ګڼل چې داسې سپیره وخت پر راځي ما خو دا نه ګڼل چې داسې سپیره وخت پر راځي ستا نه حجره به واخلي ما نه به ګودر واخلي ریبار یار ک پر اختیا دم رمین دے پما ریبار یار ک پر اختیا دم رمین دے پما مال دی بیا هغه د کلی مازی گر واخلی زما جانان دیمان استمین نخلا سوی زما جانان دیمان لاس تمین نخلا سوی مان دی زړه واخلی مان دی زیګر واخلی ځان تک ډیر وایم چې سترګو تاین ګورم ځان تک ډیر وایم چې سترګو تې نه ګورم سترګې نادانی دی په بیا ځان له شر واخلي خط د مخ په ګلبانګ دارنګ قبضه وکړله خط د مخ په ګلبانګ دارنګ قبضه وکړله لکه پختون چې د مغلو نه خیبر واخلي چرته ننګ وفا غیرت په احساس کړی نه دی چرته ننګ وفا غیرت په احساس کړی نه دی لیونۍ نه ده چې یار له بسادر واخلي دا نور احساس ته جی د سواد سیدو شریف سره تعلق ته کم عمره شاعر ده نن یو موقع ملو شو او دوی سره خبره تر کړه دا شیرونه ما وسوره دل او د دې خو ډیر خپل یو جوړ ټکی دي خو اومغه دا چې د پښتو په دې معاشره کې یو تور سره ک د رومان شیرونه او د ايش نډکه شاعري کوي نو معاشره یقینا چې دې ته په نظر نو ګوري خو که اسی سړی په دې سوچو کې چې شاعری دا یو ګاډ گفټډ شی دی په دونه کم عمر کې چې دومره ښکلی شاعری کوي د رومان دی ولی نه وي نو زه وایم چې ستاینه خو یې پکار ده خو په دې معاشره کې دغه شان راوتل بیا لږ تکلیف جوړی نو په دې باندې به زموږ تور سره او هغه خویندې چې هغې شعر و شاعري کوي نو هغې به ډېر مختات اوسي زموږ دا پروګرام خو سر ته رسي نو آخري شعرونه به در نور هم اورېدل غواړم ضرور لکه شمه ویلې کېږم راته ګوره
लकशम विले की गम रात गोरा खपु ही गम जाय की गम रात गोरा ज पुख्त नयम ना पोहायम स उखड़म ज पुख्त नयम ना पोहायम स उखड़म पप्रति जंग किम्ल की गम रात गोरा खल्क दुम रडेर दागुन पजड़ा राखड़ा खल्क दुम रडेर दागुन पजड़ा राखड़ा पदर दुनु की उसे गम रात गोरा स्ता दतलो न पस सदा शिशु मयारा स्ता दतलो न पस सदा शिशु मयारा दखपल जान सर जड़ी गमरा तगोरा जखनूरा यम रणा बखरूम जखनूरा यम रणा बखरूम ज पखपल एहसास पोहे गमरा तगोरा यो जहान मनना नूर एहसास यो कममरा यवा माशुमा आओ ब्या दागे दासे खुली शायरी आओ یقیناً چې زما خو د شاعرانو سره ناسته ولاړه ډیره کمه وي خو د دې چې څومره شاعري ما واورېده په ما خو ډیره خو لګېده رومان اړخته رجحان ډیر زیات دی خو د عمر په دې حصه کې جن اسم سړی ته ډېر ښکلی لګي دعا دا نورا چې د جن ښه سفر دې در نصیب شي خدای دې د سختو نه ساته لا خو وړی لا خو ماشومه یې او ټول کور دا ساتي یو خبره به دا هم وکم دا کور هغه پیټې هم د دې په سر دی واړه روڼه خویندې دې ته ور په غاړه دي او دا د انساني حقوقو او د چاپیرچر چې کوم ستونزې دي کوم تکلیفونه دي په دې کې د خپلې معاشرې د خلکو سره دا اوږه په اوږه ولاړه ده قدرمنو باید چې د داسې بچانې د داسې ماشومانو د داسې تورسرو سره موږ ملاتړي په دې لیول ضرور وکړو چې دا قابل دي شاعري کول څه ګناه نه ده او دا په سوشل میډیا باندې بلا خلک یې پیژني بلا مشورتیا لري نن موږ د دې د ژوند یو پاڼه تاسو ته هم کې خو دا په دې هیله چې دعا وته کوي او چې کوم داسې خلک دي چې هغوی کار کوي د معاشرې دپاره هغوی سره یو فن یو هنر تړلی دی د شاعرۍ دی ولینی پکار دی چې دوی موږ سپورټ کړو زموږ دغه دعا ده تا دپاره زموږ بچی او ولادې کامیابه کا خپله شاعري کوه او خو په داسې اندازې کوه چې د معاشرې د نیوکو ښکار نه شي په تنقید کې را نه شي تا سره تړلې د ژوند ډېرې ښکلاګانې دي او ډېر ژوند درته پروت دی موږ درته ښه نصیب غواړو الله دې کامیابه آمین آمین کور مو ودان یوسف جان انشاءالله عزتمند